بس مو جواته دا خونو هسه بزيدي ها يو ستر تجارتي مركز شو بقرز يا جم شاو خواه تاسو دا اويني چه دلتا تا پڅوډي دا د کندهار ښار 400 دی غور ولایت هغه سیلابونه چې راغلي وو دلته چې بیا دی دا د کوشنیانو شان دی دا د خوراک ته کابل دروازې چوک دی نو بیا دا غځای څخه دلته بیخي زیات مارکیټونه دي السلام علیکم ګران دوستانو په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست نو نن د خیر سره راغلي یو د کندهار ښار یو ستر تجارتي مرکز ته چې چینا مارکیټ ورته وایي نو دلته ګرځو دا د کندهار ښار تر ټولو یو غټ تجارتي مرکز دی او که تاسو یې وینئ نو بلاګ راسره تعقیب دا دی زه به پکښې وګرځېږم شاوخوا تاسو دا ووینئ چې دلته چش چش پیدا کیږي تاسو یې بس راسره تعقیب کوئ صرف نو دلته دا چې د خوراکو شیان هم پیدا کیږي نو دلته بیا دا وچې شیدې دي و پلاستیکان دي و دا شیان ډېر پیدا کیږي پلمیخ دي په دې ساحه کې کوچني کوچني سرایونه دي او دلته چې بیا دی دا ده کوشنیانو شان دي دا د خوراک دا ده پاپړ دي و کوشني کوشنیان وعلیکم السلام دلته بیخي زیات مارکیټونه دي داسې په دا ننوتلو ځایو کې نو د هر مارکیټ بیا جلا جلا بخش دی نو بیا جلا جلا ویډیو غواړي سکل روان دی لار ورک پای مکړل کیسه او دا دی بس مو ژوتو دا خو نو سبزی دی دا کومه جامه ده دا داسې یو مشهوره جامه ده دا دا تنوار کم سبزی پیدا کیږي دا دی غوښې دي ډېره نانا ده نو دا دی بس موږ هم ګرځو په ښار کې سوکه سوکه نو تاسو یې راسره تعقیب کړئ نو دا دی ده کندهار ښار نوی سړک دی دا ښایسته ترکاري ده ماشاءالله دا غاړې کې نو بس هر رقم ترکاري پیدا کیږي
دا بیا هم دي خیر خیر سبیا کالی پر خراب کړو ما شاء الله څه شایسته هلو بالو دي سلام علیکم څنګه په خیر یا تا په څو دي په اتو او په اتیا افغانی دا لو بالو دي او دا و د افغانستان دي که د بل ځای شری دي او ماشاءالله نو پاو پاتیا افغانی دا و پاو پاتیا افغانی دا از موږ یو انډیوال وږی سوی و څو دانې دې راکړل دوه دانې څو روپۍ کې دا دې پکوړې پخیږي موټر مې دلته درولی دی وینې دا ده انصاري مارکیټ سره شاو انصاري مارکیټ دی او لاندې موټر درولی دی او انتظار یم ډاکټر صاحب ته داسې به لږ ولاړ شو مخکې ډاکټر صاحب راته انتظار دی نو دا د کندهار ښار 400 دی نو مخامخ 400 چوک ته روان یم نږدې یمه 400 چوک ته تر ځای مې ډاکټر صاحب شوه کړی دی و زما یو شی په کار دی نو زور ته انتظار یم ګرمي مې بیخي زیاته ده تقریبا 8-9 درجې ګرمي ده نو ډاکټر صاحب راپورته کړو بالا به ولاړ شو د خیره سره دغسې مخ ته به هم ځینې ځایونه در باندې ووینو دا ښار تاسو ووینئ دا ځای ته ګورم نه ده کامرا چې مې نیولې ده دا مشران بس دا 15-10 دقیقې شاوخوا کېږي چې تر راتېږي زه ورته ګورم نن ګرمي بیخي زیاته ده بس خدای پاک دې د هغو خلکو چاره وکړي چې ټوله ورځ یې ګرمي ته سر وکاري ډاکټر صاحب ته انتظار یم یو ګړی ډاکټر صاحب به راشي بیا به د خیره سره د دې ځای څخه ځو مخکې به نورې ساحې هم در باندې وینم نو دا هغه د کندهار ښار یو غټ تجارتي مرکز دغه هولسیل مارکیټ چې ډېر شیان پکښې پیدا کېږي مقصد مختلف شیان پکښې پیدا کېږي د دې ځای څخه د ټولو ولسوالیو خلک راځي او دلته بیا د غټې غټې سوداوې کوي له دغه ځای څخه ځي بس نن مې دی لږ لږ در باندې ولیدی بیا ان شاء الله دې ته یو پلان ونیسو د خیره سره هر یو مارکیټ جلا او هر شی جلا جلا به ان شاء الله در باندې ووینو دلته تشریح به کړو نو ستاسو نظر مهم دی په کمنټ کې چې نظر راکړئ چې دا غسې وکم صحیح دی که نه بیا دا د غور ولایت هغه سیلابونه چې راغلي وو د هغه دپاره یو فکر کوم یو چنده راټولوي دا صندوق یې ورته ایښی دی یو کومک چې ورسره اوسي ډېر خواران توانیان سو د غور ولایت دا دا 400 چوک دی بس هغه ځای دی چې هغه یو بل سیټ ته هغه مرغیانې دي چوغکې دي کرکان دي جدان دي هغه شیان خرڅېږي او دا دی د خیره سره نو بس ځم کوشش مې دا دی چې تاسو ښار راسره ووینئ بس په دې خاطر دا ځینې لارې ما ته لنډې اوږده په دې خاطر کوم چې داسې ځایونه هم تاسې ووینئ او مخامخ چې ده د کابل دروازې چوک دی نو بیا د هغه ځای څخه چپه طرف ته پورته کېږم مخ ته ازرجي بابا د چوک پر خوا باندې دلته هم ډېر د خوراک شیان پیدا کېږي دادی راورسېدو د ازرجي بابا چوک ته دا چوک مې درباندې لیدلی و دا نوی جوړ کړی دی اشاره سره ده ښایسته چوک یې جوړ کړی